أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to Kpk Education. پسې زموږ سره دی planets and dwarf planets. Planets او dwarf planets یا زموږ سره څه دي؟ Planets سیارې. The sun and the cluster of bodies around it make up our solar system. نو انور او د هغې نه ګیر چاپېره cluster of bodies چې کوم دي باډیز کوم چې د غوچې په طور باندې راوځي شوي باډیز چې کوم راجمع شوي د هغې نه ګیر چاپېره او زموږ سولر سیسټم جوړوي. اټ میک اپ اور سولر سیسټم دا زموږ سولر سیسټم جوړوي د نور او د هغې نه چې کوم ګیر چاپېره مختلف باډیز دي. Our Earth is one of the 8 planets in the solar system of our sun. نو زمونږ دا ځمکه چې کوم دا په سولر سیسټم کې کوم چې د نور نه ګیر چاپېره کوم پلانټ ګرځي 8 پلانټس دي نو ځمکه چې دا هم په دغه کې ده. These planets revolve around the sun in fixed orbits. نو دا پلانټ سیارې چې کوم دي دا د نور نه په یو خاص اربیټ په خاص مدارونو کې ګیر چاپېره چې دی هغه د نور نه ګیر چاپېره ګرځي. That are almost circular کوم چې تقریبا سرکولر موشن کې دي نور دی او د هغې نه ګیر چاپېره چې کوم 8 پلانټس دي نو دا په اربیټ کې ګرځي او تقریبا د سرکولر پام کې د سرکل په شکل کې ګیر چاپېره ګرځي. The gravity of the sun holds all the planets in their orbits او ګریویټي چې کوم دا کشش د نور هغه دا ټول پلانټس چې کوم دی په دې اربیټ کې ساتي. د دې نور خپل کشش دی د هغې د وجې نه دا ټول پلانټس چې کوم دي هغه یې ځان سره رانیولي دي نو په دغه وجه باندې دا ګول چې دی ګرځي که دا ګریویټي نه وی نو بیا به دا چې دی په ورته تلو او ګیر چاپېره به نه ګرځېدو. Some planets have one or more moons. څه پلانټس داسې دي چې د هغې یو یا د یو نه زیات مونز دي لکه ارت چې کوم دی د هغې یو مون دی د مارس چې د هغې 2 دي. In 2006 the International Astronomical Union IAU defined a planet as having the following 3 essential criteria. په 2006 کې IAU د پلانټس چې کوم دی د سیارو وایي دا لاندې 3 ضروري اصول چې هغه بیان کړي چې سیارې چې دی هغه به څنګه وي. نمبر 1 a celestial object that revolve around a star. نو هغه آسماني جسم کوم چې د یو سټار نه ګیر چاپېره ګرځي د نور نه یا د بل سټار نه ګیر چاپېره ګرځي. نمبر 2 is large enough that its gravity pulls it into the shape of a sphere. او دا به وي ښه کافي غټي او د دې کشش چې کوم دی نو وایي دا به د سپیر په شکل کې چې دی دا به راکاږي د سپیر د ګولې په شکل کې دغسې به ځان سره ګیر چاپېره شی راکاږي. نمبر 3 it must be big enough. نو دا به دا کافي غټ پکار دی that its gravity clear away any other objects of a similar size near its orbit around the sun. نو دا کافي غټ پکار دی د کوم ګریویټي چې کوم دا کشش چې کوم دی خپل ځان ته نږدې چې کوم واړه سایز والا څیزونه راځي چې هغه بالکل لرې کوي هغه ځان ته نه پرېږدي کوم چې د نور نه ګیر چاپېره دا ګرځي نو دا کافي غټ پکار دی او خپل سایز مقدار شیز چې کوم دی هغه ځان نه لرې کوي. پسې زموږ سره دي dwarf planets. In addition to the 8 planets there are other celestial bodies in the solar system that revolve around the sun. نو 8 planets چې کوم دي اته سیارې نو د هغې سره نور celestial body هم دي آسماني جسمونه هم دي کوم چې په دې سولر سیسټم کې ګیر چاپېره د نور نه ګیر چاپېره ګرځي. Some of them are much smaller. نو څه پکې داسې چې ډېر زیات واړه دي. Then the 8 planets د دې 8 planets په مقابله کې څه داسې چې ډېر واړه دي and hence are not classified as full-fledged planets. نو په دغه وجه باندې هغې ته مکمل سیارې درجه بندي نه ده کړې مکمل سیارو کې دا نه دي حساب کړي.
these are called the dwarf planets. هغه ته dwarf planets ویل کی. there are 5 dwarf planets in the solar system. نو په solar system کې چې دی 15 dwarf planets دي. these are the same as normal planets just smaller. نو دا د نور planets په شان ته کې دي خو لږ واړه دي. dwarf planets are natural objects outside of Earth's atmosphere that نو dwarf planets چې کوم دي دا natural objects دي، دا قدرتي چیزونه دي کوم چې بهر د ځمکې د اټماسفیر نه دي. that revolve around the sun کوم چې د نور نه ګیر چاپیره ګرځي have enough mass so that their gravity pulls them to be nearly around. نو وی د دې ښه کافي ماس دی، وزن دی، نو په دغه وجه باندې ګریویټي چې کوم ده د دې کشش هغه راکاږي دا نیرلی راوند تقریبا چې دی راوند ګیر چاپیره ګول چې دی ګرځي. ناټ مونز او دا چې دی دا مونز نه دي، مونز کې نه شمارل کېږي. شیر دیئر پاثویټ with other outer space objects او خپل لار چې کوم ده هغه د نور space objects سره د هغې سره شیر کوي، هغې له هم خپل لار ورکوي. difference between planet and dwarf planet. اوس planet او dwarf planet په منځ کې څه ډیفرنس څه فرق دی؟ planet it must orbit a star for example sun. نو planet دا دی چې دی به د star نه ګیر چاپیره ګرځي، لکه مثلا sun شو د نور نه ګیر چاپیره یا بل star نه. dwarf planet it orbits the sun دا صرف د نور نه ګیر چاپیره ګرځي. it must have enough mass to assume a spherical shape او د دې به خامخا وزني ماس پی چې spherical shape چې دی اختیار کی، ګول شکل چې دی هغه اختیار کی. it has enough mass نو د دې هم کافي ماس وزن وي to assume a nearly round shape چې تقریبا چې کوم دی ګول شکل اختیار کی. it has sufficient mass for its self gravity او د دې مخه کافي وزن د خپل د ګریویټي د کشش لپاره to overcome rich body forces چې rich body forces چې کوم دی هغه کم کی. rich body forces یعنی سخت body forces چې کوم دی هغه کم کی. and has cleared the neighborhood around its orbit او کلیر کی ګیر چاپیره چې کوم اربټ دی نو هغه چې کلیر کی نو دومره ول پکار دی. it has not cleared the neighborhood around its orbit نو دا neighborhood ګیر چاپیره چې کوم اربټ دی دا نشي کلیر کولی. and is not a moon او دا چې دا مون هم نه دی.